Sen de alayım açayım. Çi handada. Cüneyt Bey gazete mi kurtar ağabeyim açayım? Handada. Ah, kurta nedir ağabeyim? Soğuk. Begal Cüneyt kurta nedir ağabeyim? Handada. سلا کو سکے کہ خان دادا نادر اغلم قال شرم نہ دردی کہ تا دامی خدا کو کوٹ پر گرا اس پورس نشانو سر کرتی خان دادا جنے خلق پڑک محفل کے ہم تنہاوی لگا زما جنے دا خان دادا پاس پہ لے چلے تو کلارا پوئی کا اے خبر چپ چی زبان میں سو شو تو اتے نہ مکھ کو دے داسیو سویا بچے چہر سم رو خیال شی خدا مون رس نشی پٹولے ما تا پتا رہا جستا دننا پا دیزلو کی کما خو غا دا موری ما دا خپز لپا غوا زان کن کڑے دے اور تم کوشش کوا چی بار بار ما تا دا غوا ما یادوا خود ازار سردی شاندانم برباد اکلا تا خوب دوسته کی قربانی اکلا خور سردی زمان خورز شاندان اون قربان اکلا قربان دیکلا سویا قربان دیکلا یار جنید را تیسه که مکه و دانشی که کاجی غریب تانه پا دیر دیر خبری شبیرا انسان سره د غم غلط اولو دری لاری دی کمی دری؟ یا با نشه شروع کئی یا با شاعری کئی او یا با خودکشی کئی او تا پا که دنشه لاره فخکڑا نشه خود پرار لاره دا آو یار شاعری خو کولی نشو او خودکشی گناه دا بس دا نشه دی خدا جنید با خود شا دا تسکی او بیتا تا مسئله سدا ولی ماما جی نا پا دی عمر که غم مارکه جون بیا دا هیچ چال غم نوار کو دا صرف پلی نا کراره لا قرار گورم استا نا کراری سدا من خون پویا که کنا دا خوخی واده خودی همو شو نور تا تا مسئله سدا هم دغا خو ناکراری دا هم دغا Thank you.
پریشان هم ډېر زیات خبرې چې په دې زو باندې څه کړی شو د واده د میاشت پس خو دی بالکل ټیک ټاک لګا ولې خبر خورې چې چا په دې بده مرتوب راواړو لالا همدغې غم خو زه وخوړم چې ناڅاپه زما په دې واده څه چلی شو خو ما سره مې د خورزیم غم دی چې هغې یتیمې یسرې سره د خاوند سره نه یي نو د هغې به څه کېږي کورې زه یم که نه زه م د شاندانې ماما یم تر کوه پورې چې زه ژوندی یم هغې ته به هېڅ تکلیف نه وي لالا د ښځې ژوند د خاوند پورې تېرېږي او چې خاوند داسې شي نو د ښځې ژوند جهنم شي نو زه څوک یم خورې زما هم دغه یو زوی دی هغه خو بغیر د ما نه روټۍ نه غواړه خورې خو خدای خبر زمونږ دا خوشحالۍ چاته نه در کړې خورې لالا تا غمونه زړه ته مه اچوه وصال او شبل شته که نه جنید به پوهېږي دا نشې تماشې به پرېږدي ته واله دا چای یخه شوه ده نه دا بسکټ هم به سره واله شابه ته را چای وڅکه ته که نشې کوو او که تماشې کوو ته څوک یې دا تپوس کولو والا جنیدا زه ستا ښځه یم ځکه دنه دا تپوس کوم ځکه چې زه در باندې خوارېږم اوهو دا دومره مینه چې ته په ما خفه کېږې او جنیدا چې زه تا وینم چې اباسین دې وړي نو چېغه خو به وهم که نه صرف چېغې به وهې که نه لاس به م راکې لاس به م درکوم خو چې خبره زما د بس نه بهرې نو نه د بل نه خو به مدد غواړم که نه بل نه ستا څه مطلب څوک یادې څوک جنیدا دا ته په ما څه شو ګناه کې زه پښتنه یم او تا سره مې نکاح شوې ده نکاح زه به نه خورو تللی شم خو دا بل سوچ به ونه کړم دا خاوره سلی خو تازه کړم هغه هم په ژوند په ژوند سبوت زمانه واړی ستا په چم کې د هر چا په خله کې سشو منم دا چې مینه کار د لیمنو دی کو خیا د زمانه خو ساده شو لکملا وې ګلا پرو ته م پزمکا چې تازان تر نږدې کلم تاسو شو ما بیگا په خوب کې مرده دې سي کړه ته درس لکه شو ته په سي خو شو شاندارې شاندارې
کېږه بچی، پلار دې ډېر زیات خفه دی. دا تا څه کانې راغشتي دي؟ تا بل خو داسې لري په چم مالک کې خو به خلکو ستا صفتونه کول. ترور بیبي، تا چېرته سندان ته کتلی دي؟ مونږه سندان د پاسه هغه څیز ته خو ګورو کم چې لوار په څټک وهي، خو سندان ته نه ګورو چې هغه څومره زور اخلي. خو سندان سندانی کاګه نیخ کی په خپل ځای مضبوط پروتی. تر شاندانې دپاره سندانې، ته چې په خپله د مخ ګزارونو ته ځان نشي نیولی، نو شاندانې له به څه حوصله ورکې؟ بچی، دا نشې تماشې انسان دننه نه کمزوري کی او د مشر کشر تمیستې نه هېر کی. نه د خپل ځان په کار راشي او نه د معاشرې په کار راشي. ښه ده بچی، زه ورځم. جنیده بچیا، زما دا خبرې په غور واوره. مور او پلار په دنیا کې یو ځل ملاویږي. مور غریبې خو د خاورې واغوستې او پلار دې لا ژوندی دی. د دوا ځای دې شته، خو دا دوا په هزار کې مه بدلوه. ښکلې ژوند دواړه تېروې، ته خوشحالې زندګي تېروې. ښه ده لورې، زه لاړم. الله دې خوشحاله او آباده ده. کار دی ور سره نو بیا رستو راشه. ها کترور بی بی نشتا نزی خشتا کنا تراکا چت پدی کی لکی س نور سلیکم. زما استا خبره، زمون د مینی خبره، زمون د لیوان توپ خبره. نو د دې کلو ته ضرورت دی بهر سو خوې ستاو سما په ځړلی کلی دی. لیوانه دا د مینې ټولې لمحې هم دي کول پکار دي. څه پته لګي سبا به د یو بل یو که به نه یو؟ بیا داسې خبره ونه کړي. داسې څوک نشته چې ما تا د یو بل نه جدا کړي. بیا ما دې خبرې تصور نه دی کړی نو دې څنګه کې؟ دا ځکه شاندانی چې داسې اکثر شوي دي په مینه کې اکثر ماین ته منزل نه ملاویږي. بسالا ستا مطلب څه دی؟ ته څنګه خبرې کوې؟ شاندانې زه دا ویم چې دا ماین ولې بیلیږي. خو ما تا به نه بیلیږو،
او په خپل مینه یقین ساته. او که چرته بیل شو نو بیا زه ستا په ډایرې کې دا لیکم چې مین نه بیلېږي او ولې پکې دا هلو لیکه چې کله مونږ بیل شو. لو بچی زویا تا کار راغلی ا مور زه وخت راغلی ما خو ته چرته تللی وې بچی ته ما ماجی کرا دې تللی و یا زویا ټماټر روړ ټماټر ختم شي ویری چې کټوې دل په داخ کم ډیره خدا موري زما ورلم وایا پزړه دې سدي سدي پکار دي جنیدا زما هیڅ نه دي پکار زما ته پکاري ستا جن نه پکار دي دروغ دروغ خوشوندو ځان ښکارا کوي سبل خبر وکا جنیدا تم مال اخر تک کمې خبرې سزا راکه تم ته زما قصور خوایا شاندانه کومره دماغ را له مخ را بوا پناش سترونه می بیا ټیکدا زما مره خپکا خو تم له ظلم را سره مکوا تمره ماشوم موم نه چې سمره د ماشوم ته بیک ټینګ کې ډیر وخت نه مې په زړه کې څوک آباد کړی دی یار ته خو مونږ د مینې کاټکې بالکل صفر ګڼلې تا خو پټې مالګې ماتې کړې دي څوک ته هغه خوش قسمته مونږ ته خو وښایې کنه یار ډیر لری پسې مزه یارانو هغه زما د ترور لور شاندانه ده سالا ته جوړ خوشاله نشوي او ولینا زما د ماما د زوی به خوخی او زه به خوشاله گم نه او دا خو له کور خبره ده په دې خوشاله کې تعدی پکار ده شاندانی دا قربانی زما او ستا دا پارا دا سی دا که په ژوندونو چې څوک بچانه سرمن وباسي خو خو سوي ظالم سو زما د ماما زوی سره بې حده مینه ده هغه چې کلم په اختر کې ځل نه جامې او پیزار کړی دی
نو زه ځان سره یو شان کړی یم. مطلب دا چې تا غلط هغه د احسانونو قیمت ورکې او هغه د خپلې مینې په شکل کې. مینه قرباني غواړي شاندانې، او په دوستۍ کې دوستي هله مرام مومي چې ځان او جهان دواړه د یاره قربان شي. شاندانې، که تا ما سره د زړه نه مینه کړې دا خبره به منې. جنید ډېر احساس دی بس انکار مړ کی ما به کی. ما نن چټي غسته وا ما وی چر ته چکر به لګو. کینه کینه یار والی کینه کینه. مونږ ته څه پته و مونږ خدا په کور ته درلو خو ترو بی بی ویل کور نشته. ورځیا څه خبره ده نن سبا صبر کړو کې؟ نه یار دا څه خبره خو نشته را خو نه یم. یو په وجود رو کې یو په خیالونو رو کې خو ته په خیالونو کې رو کې. نه یار تاسې څه خبره خو نشته. واشنا د وجود ورک پیدا کیږي خو د خیالونو ورک نه پیدا کیږي. تاسو بهر وځئ د ګاډي را بار کوم چې چکر وو. ترور بیبی د وخت تیریږي. خدا را ته ووایا چې ته څنګه یې؟ جنید څنګه دی؟ ساستر په شپ دی او که نه اکشان د سپي لکې ده. پته نشته ترور بیبي چې چا ورته څه ویلي دي. په ما ډېر شکه ګمان کوي. لورې
تا وصال ډیر غټه قرباني ورکړه خو خپا پته چې ستا جو سرور دي سرور ترور بی بی زما دا سرور هم قبول دی خو چې پکور ته نه نهي چېرته په لمن مې څه تورو نه لګي یا زما خوږی لورې چاله چې سازمیخ راځي نو د حوصلې طاقت هغه الله ورکوي صبر کوه صبر د صبر میوه ډېره خوږی داسې ښکاري چې دا ډایري چا راغستې ده. وصاله، زما هغه خبره دروغ شوه چې مینه بیلېږي. نن ما په خپله ستا په ډایري کې ولیکل چې دا مینه ولې بیلېږي. د دې ولې وجه ته مو لټوه او زه به یې هم ولټوم. که ژوند وفا وکړه نو یو بل ته به د دې ولې کیسه وکړو. شاندانی و ستا په ډیره کې بیا ستا ناسته نه کړي او ستا زخمونه به ورسره تازه شي. یا الله ته زما بچی ته زړه صبر ورکړې خدایا، ته زړه سکون ولا ورکړې. یا الله ته پام بلد کې ته په خپل رحم وکرم کې خدایا، ته په خپل مار کې وساتې یا رب العالمین. السلام علیکم ترور بی بی. وعلیکم السلام. یزمیا، لار دې څنګه دی؟ شاردانه څنګه ده؟
ټول خري ترول بي بي چنه ده بچي شاندار به مثال سره راوسته وکړه ډیر زیات بیا نشي را بشي ترول بي بي خو بل حال زه او بل کار پس راغلی اوس څه زویا ترول بي بي د شاندانې د شناخت کارت په نوم کې له فرق دی نو بیا ترول بي بي شاندان وای زما سرټیفیکیټ تاسو ګره دی اغلک پکار دی یا سو څو په خپل لا کوی خو دننه د مثال صندوق پروت ته باغې یو ډیر غلط ترول بي بي وسال خو ما د ترور زوی نه ما خپل رور ګڼو هغه ما سره اعتبار کې وکړه دا خو ښه ده چې ستاسو د یارانې ډایري بهره په ګوتو راځه کنې ټول عمر په تیارو کې پروت وم زموږ هیڅ یارانې نشته چې زموږ یو بل مخ خو وسال سره پاره درته ویم چوپ چې مخ کې چوند نه کې مالا داسې یار نه دی لیدلې چې چاله د غنی وی او د مولې ور ورکی زه هر څه منم خو د یو یار د یار د پاره دومره قرباني نه منم No!
دا ولی ستاره دی مخنا ورد سبیری چڑیگی بٹے مزدور چا سپین نہ دے لیدلے ریاضا ودا غم پا بٹے کی جون کو ریخو برا بندے بھی سکنا زما بچیا زما زویا خوری وسال پرو چرتا تلو
پرون نازګری ما درې په مور ز جنید لبر ز سما و پر ز مور خبره ما مو نه زړه ته مو سمونه کو چې ته جنید سره ملاو شو او نه په ګر د وی امورې تاسو کرا دی خبری لدر غلیو چه ستاسو منسکی کم تاو تری پالے زما پا وجه چلی گی ها غشب دا جنید دزلن و باسم خو ستاسو جگڑا کی چه ما سوار دل نما دا صفائی دا غوا مناسبو نگانلا ما دا غبوج بخبر زلن کور تروڑا جنید دا شاندان بما نیو تبوس کو چه ما ین ولی بیلی گی دا هغه ولی جواب ورته نن ملو شو ما ستاد مینې د خاطره د خپل مینې قرباني ورکړه خو هغه پتا ښکار نه و جنیدا ما ته پته ولګیدا چې دا قرباني زما د مرګ مهر غواړي مور ته می وایا چې ما خودکشي نه ده کړې زما زړه د غم چاو دی دی او جنیدا تا ته مې چې د شاندانی په مینه شک پریک دا هاگه لی سهارا ورکا زکا چه گفتنی پیغلی یوزن دا چانا مپوری اتڑ لیشی نو هاگه نامه تر مرگ تروڑی یار چی در یار یار سر مڑوشی دس جنر او پا مرگی مرگی خوشا لیا په جواره کې لا سو خوشوي دي کې دا څه غلطي بیا ونه کې تیرې دا سر بدل مات کا هغه د جواره کې ما تخکای سر دای په دې غم روان لري د مینې کور به تباشي ګټو به لا خو د ژوند دي صدا زه خو يم یو نمبر لګاوا کدا زه دې بدلې شې مینه دې خدا کړی دا نیاز دې دوی دې دا غي په سکی دی یار زه په خپل غریبې کې تاسو ښه خوشاله یم زمانه وې سپې دی پکار دا جنت په شان زندگی دې ځان له دوه ځخ کړو دا څه په عذاب دې ځان اورولې دې یار ته کوټ تر شل کې بدن نه مړ شم او په لې په باندې به دې دنیا ته نه خېم چې تم نه دې په لاس وخت کنا کټ کوزې دین غاړه زبلار کرا تا دا هغه محبت په مخ ته پیړه راکا کم مخ چی ساده خاطر ډیر مخونه پریږی دي او دا ته چې پدې اته چار اړولې کنا نو هغه تا دوست نه ساده دشمن دی زمونږ د بچی په پر تک پټ دشمن دی چې په کوم لعنت راوړې دلې دي نو ما سره یاره دا تاسو د مور او د دې مرې خپل کیږي No!